سلام وخت بخیر ګرانو زده کوونکو، نن ورځ موضوع مو د ورزشي ژورنالیزم. نن په ورزشي ژورنالیزم باندې غږیږو. نن د ورزشي ژورنالیزم موضوع مو څنګه انتخاب کړل چې د ورزشي ژورنالیزم دی چې خلکو ته یې خوښي ورکړې ده، ډېر خلک یې له اغېز لاندې دي. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې ورزشي خبریالان خلک یې تعقیبوي او ورزشي خبریالي خوښوي، دا ځکه چې له یوې خوا د خوښۍ خبرونه برابروي او بیا په داسې یو هېواد کې لکه افغانستان چې دلته جنګ جګړې وي او دلته ورزشي خبریالان چې خلکو ته خوښي او ساتیري برابر وینو خلک خوښوي، عام خلک همدا شان خوښوي چې دوی ته خوښي ورکړي، نه غمونه او دردونه. نو په داسې یو هیواد کې چې هلته جنګونه او نورې ناخوالې شتون ولري، دلته ورزشي خبریالان د خلکو ډېر خوښیږي او خلک یې ډېر د اغېز لاندې چې دي راغلي دي. نن په ورزشي ژورنالیزم باندې غږیږو. له هر څه نه وړاندې ژورنالیزم سره خو تاسې اشنا یاستئ او لومړي درس کې پرې غږېدلي یو، راځو ورزش پېژنو. ورزش چې دی د پارسي ژبې کلمه ده چې مراد چې دی فزیکي فعالیتونه. ورزش خپله د پارسي ژبې کلمه ده، بیا په انګلیسي کې ورته سپورټ وایي، په انګلیسي کې ورته چی وایي سپورټ، په عربي ژبه کې ورته تمرین او ریاضه وایي، چی تمرین او ریاضه. په پښتو ژبه کې ته لوبیا او تکلخت معنی اخیستل کیږي. ګرانو زده کوونکو، ورزش چې دی د پارسي ژبې کلمه ده چې فزیکي فعالیتونو ته ویل کیږي. په انګلیسي ژبه کې ورته سپورټ وایي، په عربي ژبه کې ورته ریاضه او تمرین ویل کیږي. په پښتو کې لوبیا او تکلخت کلمې ورته چی کیږي کارول کیږي. د ورزش ډولونه چې دي بیلابیل دي، خو په لویه کې ورزش په دوه ډوله دی، چې یو یې اولمپیکي ورزش دی، بل غیر اولمپیکي ورزش. اولمپیکي ورزش چې دی، اولمپیکي ورزش هغه ورزش ته ویل کیږي چې د انسان بدن ته پکې زیان نه رسیږي، لکه کرکټ، والیبال، ځغاسته، لامبو وهنه، همدغه لوبې چې انسان بدن ته چپ کې زیان نه رسیږي. غیر اولمپیکي لوبې بیا هغه دي چې د انسان بدن ته پکې زیان رسیږي، لکه فری فایټ او نورې دغه شانتې، ورته سوک وهنه او نورې لوبې. د ګډون له مخې هم دغه د سپورت یا ورزش ډولونه چې دي په دوه ډوله دي، چې یو په ډله ایز دي بل فردي. ډله ایز سپورت هغه ته ویل کیږي چې ټیمونه پکې شتون ولري، او لکه والیبال، فوټبال، کرکټ. پردي سپورت بیا هغه سپورت ته ویل کیږي چې یو پرت پکې چې له یوې خوانه وي او له بل پرت بلې خوانه، لکه سوک وهنه او فری فایټ. د سن له مخې هم ورزش چې دی ډېر ډولونه لري، لکه د ماشومانو لوبې، د ځوانانو لوبې، نولس کلنو لوبې، د لویانو لوبې، همدارنګه د منتخب ټیمونو لوبې. ګرانو زده کوونکو، هم وویل د ورزش ډولونو کې چې په لویه کې په دوه ډوله دي، اولمپیکي او غیر اولمپیکي. د ګډون له مخې هم په دوه ډوله دي، چې یو پردي دي بل ډله ایز، او د سن له مخې مختلف ډولونه لري چې د ماشومانو لوبې، ځوانانو لوبې او همداسې نور. اوس راځو په ټوله کې ورزشي خبریالۍ باندې لږ خبرې کوو چې ورزشي خبریالۍ څه شته ویل کیږي. ورزشي خبریالۍ تاسې به دغه د ورزش د پیژندنې نه وروسته لږ پوه شوي عام یاستئ چې یعنې ورزشي خبریالۍ څه شی. موږ په لومړي درس کې د ژورنالیزم په اړه غږېدلي وو، اوس د ورزش په اړه وغږېدلو. نو تاسو به پوه شوي یاستئ او دینه به محث کړی وي چې ورزشي خبریالۍ څه شی. ورزشي خبریالۍ هغه خبریالۍ ته ویل کیږي چې په دې کې د لوبو، ادارو، د لوبو معلومات، د لوبغاړو معلومات او دغه اړوندو باندې چې کیږي خبرونه جوړیږي، رپورټونه وړاندې کیږي، همدغې ته ورزشي خبریالۍ ویل کیږي. ورزشي خبریالۍ هغې ته ویل کیږي چې په د لوبو په اړه، د لوبو ادارو په اړه، د لوبغاړو په اړه، د دوی جریانونه، پرمختګونه، نوښتونه، د دوی سره مرکې، په همدغې ورته مسایلو باندې رپورټونه، خبرونه او دا په رسنیو کې وړاندې کول دغه ورزشي خبریالۍ ده. ښه، دا چې ورزشي خبریالۍ کې نړۍ کې زیات خلک یې تر اغېز لاندې دي او زیات خلک یې خوښوي. د ورزشي خبریالانو لپاره یوه نړیواله ټولنه هم شتون لري چې چی نومیږي اسوسیشن انټرنیشنل سپورت فریس، یا AIPS. AIPS یوه نړیواله ټولنه د خبریالانو لپاره چې په ډېرو هېوادونو کې غړیتوب لري او ډېرې ټولنې غړیتوب لري. په دغه ورزشي اداره چې کومه یوه ده، دې ډېرو خبریالانو په یو ځای راټول کړي دي. خبریالانو ته د ورزش په اړه بېلابېل ټرینینګونه ورکړي دي. خبریالانو لپاره د جوایزو یا ایوارډونو سیالۍ برابرې کړي دي، او د ورزشي په برخه کې یا د ورزشي خبریالانو په برخه کې خورا زیات فعالیت کړی دی په ټوله نړۍ په کچه، چې افغانستان هم د دغه غړیتوب لري. JF چې افغان سپورت ژورنالیست فدراسیون نومیږي، دا د افغانستان څنګه ده چې د همدغه ورزشي خبریالانو ټولنې سره ثبت ده. افغانستان کې زیات ورزشي خبریالان د ASJF ټولنې او همدارنګه د AIPS ټولنې غړیتوب لري، چې دوی دغه افغان خبریالانو ته وخت نه وخت ټرینینګونه برابروي، همدارنګه دوی ته هغه سیالۍ وکړي چې دوی ورزشي خبریالانو لپاره جوړوي، دوی کې ورته برخه ورکوي، همدارنګه نور حقوق او نور هغه شیان چې د ورزشي خبریالانو نړیوال ټولنې لخوا برابرېږي، افغان خبریالانو ته پکې د ASJF د ټولنې لخوا چی ورکوي.
غړیتوب ورکوي. د جولای 2مه د خبریالانو نړیوالې ورځې په نوم باندې نومول شوې ده چې په دغه ورځ باندې خبریالانو ته ځانګړې شوې ده. دا ورځ د آی پی ایس لخوا منل شوې ده، یوازې د آی پی ایس لخوا منل شوې ده، نورو ټولنو لخوا نه منل شوې. او دغه ورځ آی پی ایس هم نومولې ده چې دغه ورځ د 1940 زیږدیز کال کې د خبریالانو په نوم ومول شوله. په همدغه کال د آی پی ایس ټولنه هم رامنځته شوله. دغه ټولنه چې په آی پی ایس 1940 کال کې رامنځته شوله، نو په همدغه کال باندې د 2مه د جولای د خبریالانو ورځ وګڼله، چې اوس هر کال د جولای 2مه د ورزشي خبریالانو په نوم باندې چې کېږي نمانځل کېږي. بل راځو وایو چې ورزشي ژورنالیست چاته ویل کېږي. هغه څوک چې په رسنیو کې کار کوي او د ورزشي لوبو د لوبغاړو پرمختګونو ورزشي ادارو په اړه خبرونه برابروي، همدغه ورزشي خبریال بلل کېږي. ورزشي خبریال باید د ورزش په د ژورنالیزم په برخه کې زده کړې وکړي او د ورزش سره بلدتیا ولري چې تر څو د ورزشي خبریال ترې جوړ شي. ګانو زده کوونکو، نن ورځ مو وویل ورزشي ژورنالیزم ورزش لپاره مو تعریف وکړو، او مو وویل چې فارسي ژبې کلمه د فزیکي فعالیتونو څخه مراد دی، او په انګلیسي ژبه کې ورته سپورټ وایي، په عربي کې ورته ریاضه تمرین ویل کېږي، همدارنګه پښتو کې ورته لوبې او تکړښت ویل کېږي. د ورزشي ورزش ډولونه مو وویل چې اولمپیکي او غیر اولمپیکي په لویه کې پیور شل شوي دي. همدارنګه د ګډون له مخې هم په دوه ډول دي، چې یو ډول ایز دي بل فردي. د سن له مخې مختلف ډولونه لري، چې د ماشومانو لپاره، ځوانانو لپاره، لویانو لپاره لوبې. و مو ویل چې اسوسیشن انټرنیشنل سپورت پریس یا آی پی ایس د ورزشي خبریالانو نړیواله ټولنه ده چې په 1940 کال کې رامنځته شوله. دغه ټولنه په افغانستان کې هم څانګه لري چې ASJF نومول کېږي، نومول کېږي چې افغانستان سپورت ژورنالیست فدراسیون نومېږي. د افغانستان څانګه ده، او همدارنګه جولای 2مه نېټه چې د ورزشي خبریالانو نړیوالې ورځ باندې نومول شوې ده، او هر کال دغه ورځ 2مه د جولای لمنځل کېږي. ومو ویل چې ورزشي ژورنالیست هغه څوک دی چې په رسنیو کې کار کوي او د ورزش اړوند فعالیتونه چې کوي ترسره کوي. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځ درس هم دومره، تر بیا ښې چاري.